ضلع ممن په تحصیل صافي باوته علاقه کې د بس او موټر سایکل جنگې دو په خامخې تراغلې چې پکې موټر سایکل سوار دوه کسان په حق رسیدلې دي. مقامي ذریعو تر مخه دواړه مړه شو کسان لاشونه مادګټ هسپتال ته منتقل کړي شوي او پولیس بس او د بس ډرایور په حراست کې اخیستی دی. تاسو خبرو د ضلع ممن په تحصیل صافي باوته علاقه کې د بس او موټر سایکل جنگېدو پېښه مخې ته راغلی چې پکې په موټر سایکل سواره دوه کسان په حق رسیدلې دي. مقامي ذریعو تر مخه دواړه مړه شو لاشونه مادګټ هسپتال ته منتقل کړي شوي دي او پولیس بس او د بس ډرایور په حراست کې اخیستی.